چې څوک په قران او حدیث باندې پوهی نو تاته د اجازت نشته چې ته بې ګناه مسلمان وجنې که بازار دی که روډ دی پاتې نه جومات دی پاتې نه مدرسه چې پای کې د دین طالبان ناشي هغوی دین زده کوي ظالمه ته ورځي ته بدماکې کې تر الله د کور عزت نه کې د مسلمان د وینې عزت نه کې اسلام ته اسلام ولې وایي سلامتیا والا دین دی سلامتیا والا دین دی ویې دا نشي ته مسلمانان وجنه یا مسلمانان یروه یا مسلمانانو له دمکیانی ورکوه یا مسلمانانو باندې دماکې کوه یا هغوی ته ټوپک او تماچا حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه سړی په موږ کې نه دی چې مسلمان ته په اسلحه باندې اشاره کوي چې اشاره به هم نه کوي یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تاسو کې چې څوک راځي دی خو جومات ته رب ته او لاس کې ورسره غشی نیزه ورسره وي نو د دې چې کوم سر دی د اوسپنې نه چې کوم جوړي په دې دې لاسې وي او هر هغه څوک چې مسلمان وجني د مسلمانانو په ملکونو کې یره خورئ د مسلمانانو په ملکونو کې دماکې کوي که هغه هر ملک او هر ځای نو دا ناروا کار دی دا کار څه دی ناروا دی ودې ویل الحمدلله زموږ تفصیلي بیانونه شته والذي مسلمانهم بحال بدي رحمك والذي تسوكم دي مسلمانان ملكونا خرابوا الغوار او دي مسلمانان امن خرابوا الغوار او دي مسلمانان بمنسكي جنگونا پیدا كول الغوار رب العالمين دي دنیا وآخرت كي بشرمون وشرمون والله سبحانه وتعالى دي مسلمانان دي ملكونا انفاظتو سمر ملكونا چي دي مسلمانان دي رب العالمين دي دا غطول انفاظتو خصوصا الذي د سعودي عرب د پاکستان او د افغانستان حفاظت وکي اول ته چې کوم بدامني د پاکستان کې یا په افغانستان کې رب العالمین دغه ختم کړي